د برازیل ولسمشر دیلما روزیف د دویم دورې لپاره انتخاب شو او ژمنه وکړه چې د هیواد یووالی به ټینګوي. په جنوبی کوریا کې څارنوالانو د هغې کښتۍ د کپتان د اعدامولو او د عملیې د عمري قید غوښتنه کوي چې څه موده وړاندې ډوبه سوی وه او 300 کسان پکې وژل سوي وو. د تونس د پارلماني ټاکنو په لومړنیو پایلو کې د انهدا او سیکولر تونس ندا ګوندونه مخکښ دي. په هنګري کې زرګونو کسانو د انجینټي موادو په انتقال باندې د مالیې لګولو د پلان پر ضد لاریون وکړ. د اوکراین د پارلماني ټاکنو په نسبي پایلو کې د اروپا او د ولسمشر پیټرو پوروشینکو د اصلاحاتو پلویان بریالي ښکاري.